په هلمند ولایت کې د کلایبوس د تاریخي کلا د څاه او عمومي ششک د بیا رغونې چارې د اطلاعات او کلتور وزارت په مالی لګښت پیل شوې. د ځایي مسؤلینو په وینا دغه پروژه د 15 میلیون افغانۍ په ارزښت عملي کیږي او تمه ده چې چارې به د 2 کلونو په اوږدو کې بشپړې شي. د یادې پروژې د پرانیستو پر مهال د اطلاعات او کلتور وزارت د ګرځندوی مالی او اداري چارو مرستیال د خپلو خبرو پر مهال ویلي چې د اطلاعات او کلتور وزارت د کلتوري فعالیتونو ترڅنګ د هیواد د تاریخي ابداتو او بیا رغونې ته ځانګړې پاملرنه کړې ده. نوموړي زیاته کړه چې د اسلامي امارت مسؤلین د اقتصادي پراختیا ترڅنګ د ولس بنسټیزو اړتیاو او ستونزو حل ته هم جدي توجه لري او ډاډ یې ورکړ چې د بوس کلا د پاتې برخو د بیا رغونې لپاره به هم وخت نه وخت بودیجه ځانګړې شي. دا په کلونو خراب شوی دا ویجاړه شوی دا په ترتیب به جوړو. اوس په 2 کاله کې به یو څه حساب جوړیږي چې دغه لپاره 15 میلیونه افغانۍ تخصیص شوی دي. نو وخت په وخت به دې لپاره ان شاء الله بودیجه موږ تعینوو، بودیجه به ورته خاص کوو تر څو پورې ورغول شي، تر څو پورې حفاظت وشي او موږ دغه تاریخ وساتل شي د وطن. بل ورته د یادې پروژې د قراردادي ساختماني شرکت مسؤل وایي چې د پروژې د تطبیق پر مهال شاوخوا 20 مسلکي او نږدې 50 غیر مسلکي کسانو ته د کار زمینه برابره شوې ده. د هغه په وینا د بیا رغونې چارې به د نړیوالو معیارونو په نظر کې نیولو سره تر سره او د ټاکلي وخت دننه به بشپړې شي. د دغه پروژې میاد د وخت 2 کاله ده، 15 میلیونه بودیجه ده او تقریبا د تاریخي او مسلکي پرسونل کلیدي د 15 تر 20 نفر پورې باغې پکې کار کوي او 50 د ضرورت مطابق به پکې غیر فني او مسلکي خلک کار کوي. موږ اوس د انجینرانو او د مسلکي پرسونل بساینه کړې ده. دا د افتخار او فخر ځای ده د خپل وطن. په ورته وخت کې د کلایبوس سیمې اوسیدونکي د تاریخي ابداتو بیا رغونه د تاریخي ارزښتونو د ساتنې لپاره مهمه بولي او وایي چې دا چاره د نوي نسل لپاره د تاریخ د پیژندنې او تثبیت په برخه کې یو اغیزمن ګام دی. خو نوموړی د اسلامي امارت له مسؤلینو غوښتنه کوي چې د کلایبوس په لور غځېدلی سړک هم په اساسي ډول ورغول شي څو د سیمې اوسیدونکو او سیلانیانو ته د تګ راتګ اسانتیا برابره شي. یوازې زموږ لپاره د دې بیا رغونه مهمه نه ده بلکې د ټول افغانستان د خلکو لپاره مهمه ده، ځکه زموږ هویت تاریخ همدغه کلاګانې دي چې تثبیتوي او دا زموږ لپاره ګټور دي هم د دولت لپاره، ځکه که دلته ښه هوټلونه جوړ شي، پارکونه جوړ شي، دوکانونه جوړ شي، خلکو ته به کار پیدا شي، مصرفیت به ورته پیدا شي، هم د دولت لپاره یو عاید دي هم د خلکو لپاره یو عاید دي. د بوس کلا د هلمند ولایت له مهمو تاریخي ابداتو څخه شمیرل کیږي چې د افغانستان د لرغوني تمدن یوه څرګنده نښه بلل کیږي. دا تاریخي کلا د کلونو په اوږدو کې د بارانونو او نورو طبیعي لاملونو له امله زیانمنه شوې وه. د فرهنګي چارو کارپوهان وایي چې دغه ابداتو رغونه نه یوازې د تاریخ د ژغورنې لامل کیږي بلکې د کورني او بهرني سیاحت د ودې لپاره هم زمینه برابروي.